Assalamu alaikum, za RahmanUllah Gurbaz, da yubi kabul bazan de lubdali lubdali masharim. Bilkul waqin der de khushalai khabar da che diesel tash pa giza cricket league kigi po der sakht halato ke بختره ټول ته معلومه ده مینوال ته معلومه ده چې زمونږ ځوان لوبډله ده نو زمونږ ټول فوکس په ځوانانو ان شاء الله چې ځوانان خلوبه وکي تیاری مخده میچونه مونږه تمرینتي میچونه ولر ډیر زیات میچونه وکړل او کوچ زمونږ سره ډیر زیات خوري وکړه نو ان شاء الله چې ریزلت به خي او نتیجه به خي ان شاء الله ټول لوبډله خي دي ستوپیر به صرف دا توپیر چې زمونږ په لوبډله کې اکثره ځوانان ډیر دي ان شاء الله چې پوره کوشش به کوي مونږه به د ګټې پرېشر په ځان اچو د ګټې د بایللې ان شاء الله مونږ به پوره کوشش کوو په میدان کې او ښې لوبې به کوو صرف دومره به ووایم تېر کال ما چې کله کومې لوبې وکړې زه ډېر خوشحاله وم ما ښې لوبې وکړې نو کله چې زه د مشرانو سینیئر لوبغاړو د خوا تشویق کېږم سپورټ کېږم او دوی زه سپورټ کړم هغه ځای کې نو هغه زما دپاره واقعاً ډېره د خوشحالۍ خبره وه زما دپاره تر ټولو خوشحالۍ خاطره هماغه وه نشو څه ویلی دی کې هر یو تیاری کوي د دې دپاره لګیا ده خو کوشش کوي لس ورځې پنځلس ورځې مخکې تمرینات شروع کړي دي چې د شپږیزې دپاره ښه تیاری وکړي نو پته به میدان لګي څوک چې خلوبه کوي هغه به انشاءالله دا ټورنمنټ ګټي سل فیصده چمتو ده انشاءالله زمونږ کوشش به هم دغه وي چې ښې لوبې وکړو دا ټورنمنټ وګټو او انشاءالله چې ځوانان دي په باوري یم ان شاء الله چې ټول به خلوبې کوي مننه اول خو د کرکټ بورډ نه ډیره زیات مننه کوو چې ډیره زیات کوشش وکړو ډیره مې خواري وکړه په دې کې چې کراوډ آل اوټ کی یو دیرش فیصده نو دم د خوشحالۍ خبره ده اول خو دا اوازې وي چې کراوډ به بندي نو بغیر د کراوډ د مینوال نه کرکټ خوند نه کوي نو کرکټ بورډ نه ډیره زیاته مننه او د مینوال نه هم دا خواهش ده چې کوم مینوال چې آل اوټ دی چې ګراوند ته راشي هغه په مینه راشي او خپل اتلان د نږدې نه سپورټ کړي او خپل د خوښې ټیم سپورټ کړي او په دوی باندې به دا شپږیزه لا نور هم خوندوره شي